اکثر لا دا خبرې کیږي چې یاره ماته جسمانی کمزوري ده یا ماته عصبي کمزوري ده یا ماته ذهني کمزوري ده یا خصوصا اکثر خلک نن سبا وایي چې یاره جی مردانه کمزوري ده پکې. نو دا سيزونه داسې دي چې دا ټول یو بل سره تړلي خبرې دي. یعنی ستا ذهن دا چې فرش وي نو هغې سره یقینا ستا بدن او جسمانی صحت چې کوم دی نو هغه به هم ښي، او چې جسمانی صحت او ذهني صحت ښي نو یقیني خبره ده چې مردانه قوت، مردانه طاقت او دا ټول سيزونه دا یو بل سره تړلي دي، دا به ټول ښه وي. ذکر کوو د داسې سيزونو یا داسې خوراکونو چې کوم تاسو له په دې ټولو سيزونو کې مدد ترکولی شي. یعنی ستاسو اعصابي صحت، ستاسو جسمانی صحت، ستاسو سیکشوال چې کوم صحت دی یعنی مردانه طاقت چې کوم دی هغه، یا ایون که زنانه دي په زنانو کې چې کوم دی نو د هغې ریپروډکټیو هیلث ډېر زیات ضروري دی. یعنی دا زنانه هم چې کوم دی نو دی د حمل مسلې، دی نه علاوه چې کوم دی د ماشوم د پیدایش یعنی د زچګي ولدا مسلې، او دینه بعد چې کوم دی نو بیا ماشومانو ته خوراک ورکول، هغې ته شوده یا پی ورکول. نو دا داسې څیزونه دي چې دې سره د زنانه په صحت باندې هم اثرات راځي. نو اوس داسې خبره نه ده چې یعنی هر قسم څیز له دې بنده دوای طرف ته لاړ شي چې دې دپاره دا دوی، دې دپاره دا دوی. که موږ داسې وکړو چې هغه خوراکونه وپېژنو چې کوم موږ له په دې ټولو څیزونو کې مدد راکولی شي. یعنی دا سيزونه چې کوم دي زموږ د صحت چې کوم دي هم جسمانی هم ذهني هم د سیکشوال یا ریپروډکټیو هیلث چې کوم دي چې دام ورسره خي. نو دا کم سيزونه دي. ټول نه اول راځو جناب هغه سيزونه ته چې کم کې د نایټریک اکساید لیول زیات وي. نایټریک اکساید یو داسې سیز دی چې زمونږه د وینې چې کوم رګونه دي په هغې کې د نایټریک اکساید دا ریلیز کیږي او دې سره د وینې د رګونه کولاو شي. چې کله د وینې رګونه کولاو شي نو یقیني خبره ده چې د وینې گردش په بدن کې ښه شي. اوس د وینې گردش چې کله بدن کې ښه وي نو ستاسو د زړه، ستاسو د اعصابو، د دماغو دا ټول رګونه، نري رګونه په هغې کې به ظاهره خبره ده چې د وینې گردش ښه وي. دې نه علاوه نور زمونږ چې کوم اعضا دي یعنی زمونږ لیور، زمونږ کډنیز یعنی جگر، ګرده او خصوصا ریپروډکټیو آرګنز چې په زنانو کې بچه‌داني، بیزاداني یعنی یوټرس او اووریز، او په سړو کې چې کوم دی نو هغې کې کم سیکشوال آرګنز چې کوم دي، ریپروډکټیو آرګنز چې کوم دي نو د هغې ټیسټیز او پینس او دغه ټول دا سیزونه دا پکې د هغې د بدن چې کومې حصې دي. اوس د دې ټولو صحت دپاره چې کوم دی نو ضروري سیز نایټریک اکساید دی چې د وینې لیول د وینې گردش ښه وي. نایټریک اکساید څه سره زیاتېدی شي؟ شنې سبزیانې یعنی مونږ د سلاد پتی که خورو، دا شنه ساګونه چې کوم دي که دا خورو. دې نه علاوه د شنو پتو سبزیانو نه علاوه د بروکلي د ګوپي په شان یو سیز دی، که د بروکلی استعمال زیات کوو نو دا داسې سیزونه دي چې دا زمونږ په بدن کې نایټریک اکساید زیاتوي. اوس دا نایټریک اکساید میوو دانو سره هم زیاتېږي، یعنی انار سره که د انار استعمال زیاتو شي، هندوانه که د هغې استعمال زیاتو شي، دې سره چې کوم دی زمونږ بدن کې د نایټریک اکساید لیول زیاتېدی شي. دا نور فروټس چې کوم دي، میوې چې کومې دي، انګور سره، انار سره، دغسې اپل یعنی سیو، مڼه، دې سره دا د نایټریک اکساید لیول دا زیاتېدی شي. سبزیانو کې نور ادرک او اوږه چې کوم ده یعنی لهسن، دې سره هم د نایټریک اکساید لیول زیات وي. بیا جناب راځو د فرش سبزیانو او فرش فروټس نه علاوه که موږ راشو نو بیا موږ راشو جناب ډرای فروټس ته. په ډرای فروټس کې مغز، بادام، کاجو، دا داسې څیزونه دي، پستا چې دې سره خصوصا کاجو، پستا، دې سره چې کوم دی د نایټریک اکساید لیول په بدن کې زیاتېږي. چواره، کجوره، دې سره هم چې کوم دی د نایټریک اکساید لیول هم زیاتېږي. او په هغې کې چې کوم دی نور څیزونه هم داسې شامل دي لکه منرلز دي پکې، او هغې کې چې کوم دی نور داسې نمکیات او دا ټول څیزونه دي چې هغې سره هم زموږ ذهني صحت، هم جسمانی صحت، او هم دا کم چې ریپروډکټیو هیلث دی دا ورسره ښه وي. مونږ دې څیزونه راوړو د دالونه یا پلسز چې کوم دي، یعنی دا بینز شو، دالونه شولو، لوبیا شوله، مختلف قسم دغه څیزونه چې کوم دی پلسز ورته وایي، لینټلز ورته وایي، یعنی وریجه، اوربشه، دا څیزونه چې کوم دی دې سره زموږ د صحت چې کوم دی دا ښه کېدی شي، دې سره د نایټریک اکساید لیول زیاتېدی شي. بیا جناب موږ راشو غوښې ته. په غوښه کې خصوصا د غټ څاروي غوښه یعنی بیف، غټه غوښه چې کوم ده دې سره ډېر ښه د نایټریک اکساید لیول زیاتېږي. دې نه علاوه مټن سره یعنی نری غوښه دې سره ډېر ښه زیاتېږي. بیا چې وایټ میټ ته موږ راشو یعنی چرګ او مهي ته چې کله موږ راشو نو په هغې کې بیا زیاتر د مهي چې کومه غوښه ده د مهي غوښې سره ډېر زیات د نایټریک اکساید لیول په بدن کې زیاتېدی شي. خصوصا که تاسو وګورئ نو سالمن مهي دی، هغې نه علاوه تلاپیا، هغې نه علاوه پنګاسیس، دا نن سبا په پاکستان کې ښه ایزیلی اویلیبل دي. دا داسې میان دي
چې دې سره نایټریک اکساید لیول ډیر ښه زیاتېدی شي او دې سره زموږ د صحت چې کوم دی نو ډیر ښه طریقې سره بوسټ کېدی شي. اکثر خلک دا تپوس کوي چې یاره د چرګ غوښه چې تاسو یاد کړئ نو دا کورنۍ چرګ که نه د فارمي چرګ نو دواړه چې کوم دی پروټین مقدار دواړو کې یو شان دی. ټیسټ البته داسې ده چې څه خلک کورنۍ چرګ خوښوي فارمي چرګ نه خوښوي، خو بهرحال د هغې چې کوم غذایت دی د هغې چې کوم دغه نیوټریشنل ویلیوز دي یعنې په هغې کې چې کوم طاقت دی کوم پروټینز دي تقریبا دواړو کې یو شان نو که فارمي چرګ وي یا که فارمي انډه وي یا که کورنۍ وي نو دا بالکل تاسو استعمال کولی شئ او دې سره یقینا ستاسو صحت چې کوم دی دا ډیر زیات ښه شي. د یو بیلنس ډایټ دپاره چې ستاسو ډایټ خوراک چې کوم دی دا بیلنس وي نو په دې کې فروټ سبزیانې هغې نه علاوه چې کوم دی نو غوښه سره غوښه سپینه غوښه څنګه مو ویل د چکن او د فش دا انډې وغیره دا ټول څیزونه او خصوصا پی شملې ماسته دا څیزونه دا ډیر زیات ضروري دي. نو هله زموږ خوراک چې کوم دی هغې نه یو بیلنس ډایټ جوړ شي او دا خوراک چې کوم دی نو زموږ ذهني جسماني سیکشوال او هر قسم صحت چې کوم دی محفوظ ساتي. امید لرم ورونو خویندو چې دا معلومات ستاسو لپاره به فایده مند وي او که دا تاسو غنئ چې دا فایده مند دي نو دا ویډیو لایک کړئ، ډیر ملګرو سره شیر کړئ او ان شاء الله د بل ویډیو انتظار کوئ. نور معلومات به زه تاسو ته ان شاء الله ستاسو د صحت باره کې درکوم. اجازه غواړم. الله پامان.